Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to Meer Academy. Exercise 1.1, class 10th. Question number 1 के मुद्दे which solve each of the following equations by factorization method. मुल्य equations वेरा लाकड़ी दा बमुंगा पा factorization method बानी simplify को मतलब the solution बमुंगा रोबा सु दे x द पारा चे the solution basanga raji no mo factorization method istemalo factorization method bane umanga the solution now basu no bade ke awalane nam mamula rakade de x square plus 5x plus 4 is equal to 0 no da bos mo factorize ko no factorization bade di sanga ku yo type te the factorization chi pa hagi ki munga the side no da terms chi kam ira multiply ko no da dina zamu sagashi 4x square the side no term the multiplication raji 4x square اوس مونږه داسې دوه ټرمز به ملټیپلای کوو چې د هغې د سم نه د منځ دا راځي دا اسیستې راځي 5x ته راشي او چې ضرب کوي د سایډونو دا ټرم لکه مطلب 4x سکویر ته راشي دا څه داسې لیکلی شم چې سالوشن چې x سکویر پلس 4x پلس x پلس 4 is equal to 0 د سایډونو چې کوم ټرم دی هغه زموږ سره د 4x سکویر او نن چې دا دواړه ملټیپلای کوم 4x سکویر ته راځي او چې سم یې اخلم د دې نه پایو x ته راځي ټیک شو اوس د دې به زه څه واخلم د دې به مونږ کامن به واخلو د دې نه دا به راشي زموږ سره x پلس 4 بشي پلس 1 د دې نه کامن واخلو نو دا به راشي زموږ سره x پلس 4 is equal to 0 بشي نو په دې دواړو پیئر کې زموږ سره x پلس 4 کامن دی دا به یو واخلم او x پلس 1 چې کوم دی دا به سره بل پیئر ولیو اوس کنډیشن داسې دی چې یا خو به د x پلس 4 دا د 0 برابر او یا به د x پلس 1 چې کوم دی دا به د 0 برابر نو x is equal to 4 بشي او x is equal to minus 1 بشي دا بشي minus 4 x is equal to minus 4 and x is equal to minus 1 د دې سالوشن شیټ په اوس موږ ولیکو سالوشن شیټ د سره راغی minus 4 and minus 1 سالوشن شیټ چې کوم دی زموږ سره دا only satisfy کوي څه دا equation مطلب دا د دې صرف د دې دوه ویلیوګانو د پر دا equation سره satisfy کیږي به د دې نه علاوه نور نمبر چې کوم دا equation نه satisfy کوي سیکنډ نمبر پارت زموږ سره څه دی x minus 3 whole square is equal to 4 نو د by factorization method چې دا ځکه کومه by factorization method نو موږ به څنګه وکړو موږ به داسې وکړو چې فرست اف آل به دلته زموږ سره دا یو آیډنټیټي دا به موږ کولاو کړو x minus 3 whole square کوم چې زموږ سره دا لیفټ سایډ دی دا به زه کولاو کوم مطلب ایکسپینډ به کوم په کومه فارموله که تاسو ته پته وي نو موږ سره دا یو فارموله ده چې a minus b whole square دا زموږ سره برابر ساري دا سکویر دا زموږ سره برابر د a square plus b square minus 2ab د دې برابر کنه اوس د دې مطابق پر دا ایکسپریشن چې کوم دی دا به ایکسپینډ کوم نو دا چې ایکسپینډ کوم دا به داسې راشي x square plus 3 square minus 2 into x into 3 is equal to 4 بشي نو د دې نه براشي زموږ سره x square plus 9 minus 6x is equal to 4 بشي اوس یو کانسټنټ د کانسټنټ خواته یا مطلب سټانډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن دی جوړو نو دا به زموږ سره راشي x square minus 6x plus 9 minus 4 is equal to 0 دا 4 مې دې سایډ ته راوړو سټانډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن مې ته جوړ کړو نو دا به زموږ سره راشي اوس مزید چې دا سمپلیفای کوم دا به شي x square minus 6x plus 5 is equal to 0 دا اوس زموږ سره جوړ شو کوادریټک ایکویشن کوادریټک ایکویشن سټانډرډ فارم جوړ شو دا اوس موږ څه شي کو اوس په فیکټرایز نو څنګه به فیکټرایز کو فیکټرایزیشن د دې داسې کو چې x square minus 6x نو دا دې لیکل شم چې minus 5x او minus x اینه چې د سایډونو دا چې کوم ټرم دی چې دا پلس 5x سکویر ته راشي نو دا دواړه چې زره کوم ماینس پلس 5x او ملټیپلایډ بای x نو څه ته راځي 5x سکویر ته راځي کنه پلس ته راځي صحیح ده مطلب x سکویر په خپل ځای راغی
د منځ چې کوم ټرم دی دا به څنګه راوباسو؟ داسې یو دوه ټرمز ملټیپلای کړي چې د هغې د سم نه د منځ دا ټرم راځي او چې ضرب کوي د سایډ دا ټرم ترې راځي. صحیح ده؟ نو دا موږ سره دا شو پلس 5 از ایکول ټو دا به شي 0. اوس په دې کې موږ داسې چل وکړو چې this implies that x ته کامن واخله دی نه، نو دا به راشي زموږ سره x minus 5 minus 1 ته کامن واخلو نو دا به هم راشي x minus 5 او is equal to 0 بشي. اوس په دلته زموږ سره که تاسو ګورئ په دې فیر کې x minus 5 دی، دې دوانو نه به دا کامن واخلو او x minus 1 به سره داسې راشي. نو بیا کنډیشن زموږ سره داسې جوړ شو چې یا خو به دا x minus 5 د 0 برابري، ټیک شو، او یا به دا x minus 1 چې دی دا به د 0 برابري، ټیک شو. نو دا به زموږ سره راشي x is equal to 5 بشي او دا بشي x is equal to 1 بشي. Now solution set پر دې لپاره سره راشي دا به راشي زموږ سره 5 and 1. دا زموږ سره د دې شي رااله solution رااله. دریم نمبر پارت موږ ته څه وایي؟ x square plus 3x minus 10 is equal to 0. فیکټرایز کوو دا به زموږ سره راشي 5 دوونی 10 چې دلته زه ولیکم پلس 5x minus 2x minus 10 is equal to 0. دې کې زموږ سره x کامن دی، x ته کامن واخله چې x ته کامن واخلو زموږ سره به راشي x plus 5 ادې نه minus 2 کامن واخله دا به راشي x plus 5 is equal to 0. دې دوانو فیر کې x plus 5 کامن دی یو ته واخله او دا بل چې کوم پاتې شو دا سره بل فیر واخلو دا به راشي زموږ سره د 0 برابر. کنډیشن داسې دی چې یا خو به دا x plus 5 د 0 برابري او یا به دا x minus 2 د 0 برابري. نو دلته به زموږ سره راشي x is equal to minus 5 او x is equal to plus 2. نو solution set پر دې راشي زموږ سره minus 5 and 2. دا زموږ سره solution ناله د دې پر this equation. اوس 4 نمبر پارت چې کوم دی زموږ سره څه وایي چې 6x square minus 13x plus 5 is equal to 0. اوس د فیکټرایزیشن چې کوم څه به راشي دا به راشي 6x square په خپل ځای باندې به راشي ماینس د سایډونو د ټرمز د ضرب نه سره راځي 5 چکه 30 څه به راشي 30x square به راشي. نو چې زه داسې ولیکم چې minus 10x او plus 30 راځي که نه، نو minus 10x minus 3x plus 5 is equal to 0. دا دواړه ټرم چې جمع کوم د دې نه minus 13x راځي او چې ضرب کوم minus ضرب minus plus 10 نه 30x square ته راځي که نه، د سایډونو چې کوم ټرم دی ته راځي. دې کې چې زه کامن واخلم 2x چې زه کامن واخلم نو دلته به راشي زموږ سره 3x minus 5 بشي ادې نه minus 1 کامن واخله نو دلته به راشي زموږ سره 3x minus 5 is equal to 0 بشي. اوس دا چې موږ مزید سال کوو نو 2x minus 1 دا به یو پیر راشي او د دې دوانو نه یو پیر واخله 3x minus 5 د دې پیر نه یو واخلو. صحیح ده؟ دا به راشي زموږ سره is equal to 0. اوس د کنډیشن مطابق یا خو به دا 2x minus 1 د 0 برابر یا به دا 3x ځکه چې دا په پراډکټ کې دی په پراډکټ دی نو یا خو به داسې د 0 برابر یا به دا د 0 برابر نو 3x minus 5 is equal to 0. دلته به راشي 2x is equal to 1 بشي او دلته به زموږ سره راشي 3x is equal to 5 بشي. دا هم په 2 ډیوایډ کا دا هم په 2 ډیوایډ کا نو x is equal to دلته به راشي زموږ سره 1 over 2 او دلته به راشي دا په 3 ډیوایډ کا دا هم په 3 ډیوایډ کا نو دلته به راشي زموږ سره x is equal to 5 over 3. اوس ولې دا زه په 2 ډیوایډ کوم او دا زه په 3 ډیوایډ کوم؟ موږ ته ځکه چې موږ ته د x سالوشن موږ ته پکار دی د x ویلیو پکار ده. نو ما ځکه دا دوه سایډونه چې کوم دي په دې یو ایکویشن کې دا ما په 2 ډیوایډ کو او په دې ایکویشن کې ما په 3 باندې ډیوایډ کو چې دا x زموږ سره یوازې پاتې شي. ټیک شو؟ نو دا زموږ سره سالوشن نه ده د دې کوادریټک ایکویشن لپاره. اوس دا موږ په سالوشن سیټ کې لګو نو په سالوشن سیټ کې به زموږ سره دا دي سره راشي 1 over 2 and 5 over 3. دا زموږ سره د دې سالوشن سیټ رااله. اوس دا سالوشن چې کوم دي کنه دا دوه سالوشن دا اونلی سټیسفای کوي دا ایکویشن دا کوادریټک ایکویشن سټیسفای کوي دا دوه ویلیو د دې نه علاوه نور ویلیو چې کوم دي دا ایکویشن نه سټیسفای کوي.
اوس په دې کې زموږ سره پنځم نمبر پارت چې کوم دی هغه څه وایي 3 into x square minus 1 is equal to 4 into x square plus 1. پای نمبر پارت یې موږ له راکړی دی چې 3 into x square minus 1 is equal to 4 into x plus 1. دا quadratic equation دی د دې تاسو solution نو باسي by factorization method. نو by factorization method به دا موږ څنګه simplify کو دا 3 ور multiply کا یا دا simple موږ د سیم کول شو simple د 3 ور multiply کړو دا براشي 3x square minus 3 is equal to 4x plus 4 وشي. وسو د دې نه موږ standard form of quadratic equation جوړو نو دا به دې سره راشي زموږ سره 3x square minus 4x په شي دا چې دی خو راوړم او minus 3 او minus 4 دا چې دې طرف ته راوړم دا به شي د موږ سره minus وشي. اوس د دې به موږ د دې چلو کو چې مزید دا موږ simplify کوو نو 3x square به خپل ځای راشي minus 4x په خپل ځای راشي او minus 3 او minus 4 چې جمع کوم د دې راځي minus 7 به راشي. دا زموږ سره standard form of quadratic equation نه اوس quadratic equation جوړ شو د دې نه مخکې هم نو quadratic equation خو simplest form یې نه اوس د دې د سایډونو ټرم څه چې موږ وګورو د دې راځي 21x square minus 21x square دی راځي. اوس دا چې دوه ټرمز ملټیپلای کوي چې دا غي د سم نه minus 4x راځي او چې ملټیپلای کوي دا غي نه minus 21x square راشي 7 plus 3x. ٹھیک شو دلته براشي زموږ سره 3x square minus 7x plus 3x minus 7 is equal to 0 وشي. اوس په دې کې زموږ سره x د دې نه کامن واخلئ د دې پیر نه چې x دې کامن واخلم دا به راشي زموږ سره 3x minus 7 بشي. دلته به زموږ سره plus 1 د دې نه کامن واخله نو دلته به راشي زموږ سره 3x minus 7 is equal to 0 بشي. اوس د دې دوه پیرز نه یو کامن واخله 3x minus 7 بشي دا into دا کوم چې پاتې شو دا سره بل پیر واخله اذا پیر یو سره واخله is equal to 0 بشي. اوس په دې ځای کې کنډیشن بیا داسې دی چې یا خو به داسې د 0 برابر دا 3x minus 7 یا به x plus 1 چې دی دا به 0 برابر. موږ دا دلته څنګه سال کو دا به راشي زموږ سره 3x is equal to دا به شي plus 7 هغې طرف ته چې واړو او بل به راشي زموږ سره x plus 1 is equal to 0 نو چې هغې طرف ته واړو دا به شي راشي minus 1. د x یو ویلیو زموږ سره دلته simplify شوه. اوس په دې کې دا هم په 3 ډیوایډ کا دا هم په 3 ډیوایډ کا 3 3 سره کینسل اوټ شو نو x is equal to دا به راشي زموږ سره 7 divided by 3 نو د سولوشن سیټ چې کوم دی هغه به سره راشي د سولوشن سیټ به راشي زموږ سره 7 divided by 3 and minus 1 دا د سولوشن نه ده. پارت نمبر 6 موږ ته سوې اوس دا به موږ په فیکټرایزیشن میتھډ باندې څنګه سمپلیفای کوو. first of all تاسو به دا x سره سره ملټیپلای کړئ دا به راشي زموږ سره 3x سکویر بشي minus 5x بشي is equal to دا د سره ملټیپلای کړو x سکویر بشي minus 7x بشي بیا بشي minus 6x minus or minus plus 42 بشي سچا کا 42. د دې نه به راشي زموږ سره 3x سکویر دا بشي دی خو راوړو نو minus x سکویر بشي minus 5x په خپل شو دا چې په دې خو راوړو نو plus 7x بشي دا پسې هم راوړوا plus 6x بشي او minus 42 is equal to 0 بشي. مطلب quadratic form ته موږ جوړو quadratic equation ته موږ جوړو د دې نه نو ځکه موږ یو طرف ته بس پریدو 0 مطلب رائټ سایډ باندې موږ 0 پریدو. دا ورش موږ زموږ سره د دې 3x سکویر نه چې x سکویر لري کې دا بشي 2x سکویر minus 6 او 7 چې جمع کوم د دې نه به راشي 13x په راشي د 13x نه چې 5x لري کوم دا به راشي plus 8x بشي. ٹھیک شو او minus 42 is equal to 0 بشي. اوس که تاسو وګورئ په دې سایډ باندې زموږ سره چې کوم ایکسپریشن دی د دې نه موږ 2 کامن اخیستی شو نو taking 2 common is a common 2 دی موږ کامن اخلو نو چې 2 دی کامن واخلم دا به راشي 2 into x square minus plus 4x بشي او minus 21 is equal to 0 بشي. او 2 باندې دا سیډ هم ډیوایډ کا
دا چې هم په 2 ډیوایډ کړي دا به کینسل اوټ شي او دا چې په دغې باندې ډیوایډ کړي دا به 0 شي. ټیک شو. دلته به راشي زموږ سره x square plus 4x minus 21 is equal to 0 بشي. دا اوس په فیکټرایزیشن اوس سټانډرډ فارم اف کوادراتیک ایکویشن دی جوړ شو. اوس موږ د فیکټرایزیشن وکړو د دې فیکټرایزیشن به څنګه کوو minus 21x square دی راځي د سایډونو د پراډکټ نه. اوس داسې دوه ټرمز ملټیپلای کړه چې د هغې د سم نه 4x راځي او چې پراډکټ یې واخلو د هغې نه minus 21x square دی راځي. نو 7 نه x دا به شي x square plus 7x minus 3x minus 21 is equal to 0 بشي. د دې نه x کامن واخله د دې دواړو نه چې x تی کامن واخلم x plus 7 بشي minus 3 تی کامن واخله. ټیک شو. دلته به راشي x minus ضرب minus plus 7 نه x. ټیک شو که نه. اوس یا خو به د x plus 7 د 0 برابر وي یا سمپل x plus 7 نم یو واغستو بله چې کوم زموږ سره دا پیر پاتې شوه x minus 3 دا به واخلی تاسو. اوس یا خو به دا x plus 7 د 0 برابر او یا به دا x minus 3 د 0 برابر. نو x به راشي زموږ سره د minus 7 او x به راشي زموږ سره دلته د رایټ سایډ باندې د plus 3 به برابر راشي. د سالوشن سیټ په سره راشي زموږ سره سالوشن سیټ په راشي زموږ سره 3 و minus 7. دا و زموږ کوېسچن نمبر 1. تاسو داسې کار وکړئ چې زموږ دا چینل نوی دی نو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. بیا د دې سره بله خبره که چاته په دې کوېسچن کې څه پرابلم وي څه مسله وي نور نو زما نه تپوس کولی شي په کمنټ سیکشن کې دا سبسکرایب کړئ. اوس ځو کوېسچن نمبر 2 له. کوېسچن نمبر 2 کې وایي چې سالو ایچ اف د فالوینګ equation by completing the square. د لاندې چې کوم موږ له equation ناکړي د quadratic equation دا وایي چې تاسو سال کوي by completing square method باندې. نو by completing square method کې step wise زما په دې کوېسچن کې بیا به ان شاء الله په نیکست کې بیا به ډایرکټ ځو سالوشن ته. په دې کې وایي موږ ته چې اولنی نمبر سټیپ دا دی چې by completing square method باندې موږ کله quadratic equation سال کوو موږ له به د x square coefficient unit پکاري 1 به موږ له پکاري. نو د x square coefficient چې کوم دی هغه زموږ سره 1 دی. په سیکنډ سټیپ کې داسې وایي چې دلته کوم کانسټنټ ټرم دی دا کانسټنټ ټرم تاسو د ایکویلیټي رایټ سایډ ته واړوئ. نو دا به داسې راشي زموږ سره x square plus 6x is equal to دا به شي 40. دریم نمبر سټیپ داسې وایي چې د x چې کوم کویفیشنټ دی د x چې کوم کویفیشنټ دی د دې به تاسو هاف واخلئ او سکویر به یې واخلئ دواړه سایډ ته به یې څه کوئ تاسو بیا به یې جمع کوئ. نو د x چې کوم زموږ سره کویفیشنټ دی د به هاف واخلم نو د هاف سره راځي 6 ډیوایډ بای 2 نو د دې نه زموږ سره راځي 3 2 1 0 2 2 3 0 6 3 به دې راشي زموږ سره د دقې 3 به زه واخلم سکویر او څه به وکړم دواړو سایډ ته به یې زه جمع کړم. نو د دې نه به راشي زموږ سره x square plus 6x plus 9 is equal to 40 plus 9. مزید به جوړ شي د دې نه x square دا اوس داسې x square plus دا زه داسې لیکلی شم چې 3 square نو a square is a whole square چې واخلم a square plus b square plus 2ab نو ab a زموږ سره دی x او b زموږ سره څه دی 3 دی. ټیک شو که نه is equal to 49 به راشي. اوس د دې د لیفټ سایډ ته زموږ سره یو آیډنټیټي جوړه شوه داسې دی a square plus b square plus 2ab نو ګوره 3 2 0 6 6x ته راځي که نه نو دا زه is a whole square اخیستی شم. څنګه یې اخلم موږ ته پته ده چې a plus b whole square زموږ سره برابر وي د a square plus b square plus 2ab نو دا سایډ زموږ سره دا دی دلته ګیون دی نو د دې نه زه دا لیکلی شم دا به راشي زموږ سره x plus 3 whole square is equal to 49. اوس په دې کې مونږ د x لپاره دا سال کوو نو اسانه طریقه داسې ده چې مونږ به د دې دواړو سایډ ته سکویر روټ والو ټیکینګ سکویر روټ اف بوث سایډز د دواړو سایډ به زه سکویر روټ واخلم نو دا به راشي x plus 3
انډر دی روټ هول سکویر او 49 به راشي زموږ سره په روټ کې. دا رده سره کینسل اوټ شو، خو دلته به رده سره راځي پلس ماینس. اوس دا پلس ماینس موږ ته څه ښایي؟ که ستاسو خیال وي که زه ولیکم انډر دی روټ 16 زه ولیکم، نو که زه د ماینس 4 سکویر واخلم هم کې 16 راځي، او که د پلس 4 سکویر واخلم هم کې څه راځي 16 کې راځي. نو په دې ځای کې چې مونږ د کم پلس ماینس اخلو، دا پلس ماینس دغه دی. که زه دلته زه د 7 سکویر واخلم او که د ماینس 7 سکویر واخلم، د دې نه دا 49 راځي. ټیک شو؟ نو دلته مونږ ځکه دا پلس ماینس واغست. x plus 3 is equal to plus minus دا به راشي زموږ سره د 7 سکویر انډر دی روټ، دا رده سره کینسل اوټ شو. نو x plus 3 is equal to plus minus 7. نو دلته به زموږ سره دا دوه ایکویشن د دې نه جوړ شو. دوه ایکویشن داسې جوړ شو چې x plus 3 is equal to یو به راشي plus 7 والا، او یو به راشي زموږ سره x plus 3 is equal to minus 7 والا، ځکه چې یو plus 7 دی یو minus 7 دی. اوس دا چې مونږ سمپلیفای کو x is equal to 7 minus 3 بشي، نو x is equal to دا به راشي زموږ سره 4. دا به زموږ سره اوس څه راشي؟ دا به راشي زموږ سره x is equal to minus 7 minus 3، نو x is equal to minus 10 به راشي. نو په سالوشن سیټ کې به دا چې اوس مونږ ولیکو دا به داسې راشي چې 4 minus 10. دا زموږ سره سالوشن ناله د دې لپاره. دویم نمبر جز زموږ ته داسې وایي چې x square minus 10x plus 11 is equal to 0. دا by completing square method دا تاسو سمپلیفای کړئ. نو څنګه به راشي زموږ سره سالوشن به راشي د دې. اوس په دې کې موږ چلو کو که تاسو دلته وګورئ د x square کوفیشنټ زموږ سره 1 دی، نو اولنی سټپ زموږ سره داسې چې تاسو به د x square چې کوم کوفیشنټ دی دا به یونټ پرې دی، یونټ پرې راولئ. که د ادر دین یونټ یا ونو نو تاسو به هغه څه کوئ په هغې باندې به ایچ ټرم ډیوایډ کوئ دواړه سایډ ته. نو دلته به زموږ سره راشي x square minus 10x او دا کانسټنټ ټرم په سیکنډ سټپ کې دا به مونږ واړو ښی طرف ته، نو minus 11 بشي. اوس په دلته زموږ سره x square minus 10x تھرډ نمبر سټپ داسې دی چې تاسو به د x چې کوم کوفیشنټ دی د ده به هاف واخلئ او څه به یې وکئ سکویر به یې واخلئ په دواړه سایډ به دواړه سایډ ته به یې جمع کړئ. د 10 زموږ سره چې زه هاف واخلم او سکویر یې واخلم، د دې نه راځي زموږ سره 5 سکویر به راشي. 2 1 = 2 2 5 = 10 بشي که نه، نو 5 سکویر به راشي. نو دلته به زموږ سره راشي plus 5 square is equal to minus 11 plus 5 square بشي. ٹھیک شو؟ اوس که تاسو ګورئ دلته زموږ سره د دې نه زه هول فارموله جوړوم. کومه فارموله؟ دا فارموله به دلته اوس زموږ سره راشي a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab. دا آیډنټیټي چې کوم دا به اوس په دې ځای کې د رایټ ټرم ته وګورم، د a په ځای باندې x دی، د x سکویر دی، دلته a سکویر دی، پلس د b په ځای باندې زموږ سره څه دی 5 دی، د هغې هم سکویر دی، او ماینس 2 into a، د a په ځای x دی او د b په ځای څه دی 5 دی. نو د دې نه دا بر آیډنټیټي چې کوم دا داسې جوړېږي. ګورئ 5 دونې 10 ماینس 10 x او 5 5 25 او پلس x سکویر به راشي از ایکول ټو دا به راشي زموږ سره ماینس 11 پلس 25. د دې نه به مونږ هغه سکویر فارموله جوړه کړو کومه چې ما دا لیکلې دی. ټیک شو؟ د دې رایټ هینډ سایډ دا زموږ سره شته، مونږ به د دې دا از ا هول پارټ لیفټ هینډ سایډ به پکې ولیکو په دې کې. نو دا به زموږ سره راشي x ماینس 5 هول سکویر بشي از ایکول ټو، نو د دې نه به راشي زموږ سره 14. څه به دې راشي 14 به دې راشي. ټیکینګ square root of both sides. د دوه ساید به زه سکویر روټ واخلم، نو دا به زموږ سره راشي x minus 5 whole square is equal to 14. سکویر روټ په دلته هم واخلم دلته هم واخلم، خو دلته به راشي زموږ سره پلس ماینس، دا د سره کینسل اوټ شو. x minus 5 is equal to plus minus under the root 14 به راشي. نو دلته زموږ سره دوه ویلیوز رااله،
یو زموږ سره x minus 5 د پلس انډر روټ 14 برابر دی، یو x minus 5 د ماینس انډر روټ 14 برابر دی. x minus 5 is equal to plus under the root 14. صحیح ده. او یو براشي زموږ سره x minus 5 is equal to minus under the root 14 بشي. دا براشي زموږ سره x is equal to دا چې هغې طرف ته واړو مزه دا براشي زموږ سره 5 plus under the root 14 او دا براشي زموږ سره x is equal to 5 minus under the root 14 براشي. دې سالوشن سیټ په سره راشي اوس زموږ سره سالوشن سیټ کې موږ دا ولیکو 5 plus under the root 14 او بل براشي زموږ سره 5 minus under the root 14 براشي. دا زموږ سره سالوشن ناله د دې کوادریټک ایکویشن لپاره by using completing square method. یو کوېسچن دی بل کومه کوېسچن نمبر 5 کې څه وایي 9x square minus 6x plus 5 divided by 9 is equal to 0. اوس by completing square method باندې به دا موږ څنګه سال کوو. اوس که تاسو وګورئ دلته د x square کویفیشنټ چې کوم دی زموږ سره دی 9 نو موږ به داسې چل کوو دا هر یو ټرم چې کوم دی دا به موږ په 9 باندې ډیوایډ کړو ځکه چې اولنی سټیپ دی د کمپلیټینګ سکویر میتھډ چې د x سکویر چې کوم کویفیشنټ راځي دا به تاسو 1 پرېږدئ 1 به راولئ. نو زه به دلته ولیکم ډیوایډینګ both sides by 9 دوه سایډونه په 9 ډیوایډ کړو دا به راشي زموږ سره 9x سکویر minus 6x plus 5 divided by 9 is equal to 0. دا هم په 9 باندې ډیوایډ کا دا هم په 9 باندې ډیوایډ کا دا به هم په 9 ډیوایډ کو دا طرف هم په 9 ډیوایډ شي. دا چې موږ مزید سمپلیفای کړو دا به د سره کینسل اوټ شي 3 3 are 9 او 3 2 are 6 دا هم په 9 باندې ډیوایډ کا دا سره وای په ځای باندې بجو لیکم 5 divided by 81 برش. صحیح ده. او دا خو به زموږ سره جزئی روشي دلته به راشي زموږ سره x سکویر minus 2 divided by 3x plus 581 divided by is equal to 0 بشي. اوس کانسټنټ ټرم به موږ هغې طرف ته اړو رایټ هینډ سایډ ته نو دا به زموږ سره راشي x سکویر minus 2 divided by 3x is equal to minus 5 divided by 81 بشي. اوس موږ دې چل کوو چې د دې x چې کوم زموږ سره کویفیشنټ دی د به هاف واخلو او دوانه سایډ ته به څه کړو جمع به کړو سکویر به واخلو د x چې کوم کویفیشنټ دی د به هاف واخلو سکویر به واخلو دوانه سایډ ته به جمع کړو نو دا به زموږ سره راشي څه شي x سکویر minus 2 divided by 3 into x plus the 2 divided by 3 چې هاف واخلم دا به سره راشي نو 2 divided by 3 multiplied by 1/2 د دې نه براشي 2 divided by 6 2 1 are 2 2 3 are 6 نو دلته براشي زموږ سره 1 over 3 دا د به څه واخلئ سکویر به واخلئ او دوانو سایډ ته جمع کړئ divided by 81 او plus 1 over 3 whole square بشي. ٹھیک شو. اوس براشي دلته زموږ سره x whole square که زه دلته هول فارموله جوړوم پلس 1 over 3 هول سکویر بشي نو a سکویر پلس b سکویر دلته ماینس ته ماینس 2ab 2 into a زموږ سره x دی into b 1 over 3 دی. نو که تاسو وګورئ په دې کې د دې نه وګورئ چې دا بر کوم ایکسپریشن د داسې راځي x سکویر په خپل ځای شو minus 2x 2 1 are 2 2x divided by 3 2x divided by 3 براشي. صحیح ده. او پلس 1 over 3 هول سکویر په خپل ځای باندې راغی is equal to minus 5 divided by 81 بشي او پلس دا براشي 1 divided by 9 بشي. حل کو دا بشي x د دې نه به زموږ سره آیډنټیټي جوړه شي. صحیح ده. کومه آیډنټیټي چې a minus b هول سکویر دا زموږ سره برابر دی a سکویر
پلس بی سکویر ماینس 2ab. نو دا سیټ دا زموږ سره شته دا ایکسپینډډ فارم شته. نو موږ بس چلو کو هول به واخلو خو د a په ځای x دی د b په ځای 1/3 دی. نو زه به ولیکم x minus 1/3 whole square is equal to دا چې زه سمپلیفای کوم د دې به 81 چې کوم دی دا به LCM راشي دلته به راشي زموږ سره -5 او پلس 9 9 زار 81 او 9 1 زار 9 دا به شي 9. نو دلته به زموږ سره راشي x minus 1/3 whole square is equal to د 9 نه چې 5 لري کوم څه به راشي 4 divided by 81 بشي. زه دا سمپل دي سم لیکلی شم چې x minus 1/3 whole square is equal to 2 divided by 9 whole square به ولیکو. ټیک شو. اوس سکویر روټ دې سیټ ته هم واخله او دې سیټ ته هم واخله. نو ټیکینګ سکویر روټ آن بوث سایډ دا به د سره کینسل اوټ شي دا د سره کینسل اوټ شو. نو x minus 1/3 is equal to روټ چې کله کینسلیږي مطلب اوزي د نمبر نو هغه زموږ سره پلس ماینس انډر دی پلس ماینس 2 ډیوایډ بای 9 بشي. دوه ویلیو رالی دلته زموږ سره یو بشي x minus 1/3 is equal to 2 divided by 9 او یو براشي x minus 1/3 is equal to minus 2/9 بشي. x is equal to 2 divided by 9 بشي او دا بشي plus 1 divided by 3. x is equal to minus 2 divided by 9 او plus 1 divided by 3 بشي. نو x is equal to د 9 او د 3 چې LCM واخلي 9 براشي دلته بشي زموږ سره 2 plus 3 1 زار 3 3 3 زار 9 او 3 1 زار 3. نو د x ویلیو براشي زموږ سره 5 divided by 9. یو د x ویلیو زموږ سره دا رااله. اوس دا بل ویلیو به سره راځي x is equal to د دې نه هم 9 LCM واخله دا براشي -2 پلس په خپل شو 3 3 زار 9 3 3 1 زار 3 بشي. نو x is equal to 1 divided by 9 بشي. د x بل ویلیو چې کوم دا زموږ سره دا رااله. د سولوشن سیټ په اوس موږ څنګه ولیکو د سولوشن سیټ براشي زموږ سره 5 divided by 9 او بل براشي زموږ سره 1 divided by 9. دا زموږ سره د دې سولوشن سیټ رااله. دا زموږ سره ایکسرسایز 1.1 کې کوېسچن نمبر 1 او کوېسچن نمبر 2 باقي چې کوم پارت پاتې شو دا پارتس تاسو پریکټس وکړئ په هغې باندې بیا که چاته څه مسله وه نو ما ته کمنټ سیکشن کې ویلی شي. ټیک شو. بل دا زموږ چینل چې کوم دی دا نوی چینل دی دا سره تاسو سبسکرایب کړئ او د دې سره تاسو ښایسته کمنټس کوئ مونږ اپریشیټ کوئ. تھینک یو. الله حافظ.